لوی عالم یو ډیر معتبر आवाज د شیخ ادریس صاحب په شکل خایس زمنګ د دیوبند ثانی حقانی دے خایس زمنګ د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسې شیخ صاحب ادریس د 400 دے رڼا په پښتونخوا د او پټ کې د حشنغر دے د شیخ صاحب حسن جان ثانی د علم په ډګر دے پټولا پښتونخوا باندې ښکارا لکه د انوار دے علامه شمس الحق افغانی غوندې ګوهر دے پټ کې د شهزاده مولوي صاحب خور په سمو غر دے پټ کې د شهزاده مولوي صاحب خور په سمو غر دے په مسند حدیث د اکابرو د پای دے ژوند دے اوسې شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسې شیخ صاحب ادریس د 400 دے خایس زمنګ د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسې شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسې شیخ صاحب ادریس د 400 دے دلر بر طالبانو تارسیگی پا تسکینو راغنوی پا صاحب لکا دا شادو دا گبینو حلقی دا علم الرحمن الرحیم الحمدللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوشاله وسیله اللہ تعالیٰ تا دوی چې دا کوم مقصد شروع کړی دی کامیابی نصیب کړي او الله د دوی سوچ دا دی چې د علماو حالات دا مخلوق ته ورسېږي یو ترغیب په خلکو کې پیدا شي د علم او د دین د علماو چې دا کم څه محنتونه دي دا ضایع نه شي دا محفوظ پاتې شي الله دوی له دې توفیق ورکړي کامیابي نصیب کړي زموږ په اولاد کې په بچو کې عالمان او حافظان پیدا کړي د هر قسمه فتنو آفات نه الله په امن او امان کې وساتي او د خیر او برکت زیږوي چې زمونږ غیر چاپیره ملګري راغلي دي د ډېر محترم شیخ ادریس صاحب ډېره زیاته مننه کومه صدیق زمونږ یو ورور د همراز پوډکاسټ په نوم باندې نن باقاعده د یو سټوډیو د پرانستې دستور وکړه خوشاله په دې باندې ما او اکثر شیخ صاحب دا خبره کومه دغه نیو میډیا یا سوشل میډیا یو داسې چیز یو ټول زمونږ په لاس راغلی دی چې دې کې کم رنګ خلک ورګړی نو بیا هغه ته خلک عبرت یو سبق زده کوي لہذا دا زما یو ډېر د زړه خواهش دی چې مونږ ته د هغه طرف نه خلک خپل رنګونه خپل فکرونه خپل آیډیاز رالیږي ولې نه چې زمونږ د وطن نه ټوکېدلي احساسات زمونږ د دین خبره زمونږ د روایاتو خبره او زمونږ د وطن خبره هم دنیا ته لاړه شي صدیق جان ډېره زیاته ستاینه دې کومه چې تا د هر قسمه سختو حالاتو نه راتېر بیا هم دغه ګام راپورته کو او هیلهمند یم څنګه چې نن زمونږ د دې سیمې یو ډېر لوی عالم یو ډېر معتبر آواز د شیخ ادریس صاحب په شکل کې د دوی سره پوډکاسټ وشو داسې به د دې وطن هغه رښتوني علما څوک چې د دې ټولنې لپاره فکرمند دي څوک چې د دې وطن په درد باندې دردیږي وخت په وخت به دوی راغواړو د دې آواز به تر تاسو در رسوو شیخ صاحب به خپلې دوه خبرې وکړي او بیا به صدیق موږ ته دا ووایي چې د ده اهداف څه دي اغراض او مقاصد څه دي شیخ صاحب تاسو ته په خیر راغلی هم وایم او د دغسې ګامونو ګټه یا د دغسې ګامونو د وطن ته سپارښت دې به څه وي بسم الله الرحمن الرحیم ما خو اوس هم د دوی په دې انټرویو کې دا خبره وکړله جی چې نن سوشل میډیا په دنیا حاوي ده جی هېڅوک ته نشي خلاصېدی همداسې د علماو جیب کې هم پرته ده د بزرګانو نیکانو پیرانو صاحبانو جیب کې هم پرته ده په زنانو سره هم دا سوشل میډیا پرته ده ماشومانو سره هم ده او کور په کور ده د دې مثبت پهلوګان هم شته او منفي پهلوګان هم شته او نن سبا اوس هم ما وایو چې زموږ کشر کل چې څومره دی دا هلکان دي که جینکۍ دي د دې سوشل میډیا په ذریعه په لغړ تهذیب کې مبتلا دي الحاد کې مبتلا دي بېدینۍ کې مبتلا دي او د دې سوشل میډیا په ذریعه باندې نن د اسلام او د دین خلاف خلک خپلې چینلې جوړې کړې دي او د امت د ګمراهۍ دپاره په هره طریقه سوچ کوي او خورول کوي دې دپاره ضروري دی چې داسې خلک میدان ته راوځي لکه زموږ د محترم ورور د صدیق جان صاحب دي عارف الله صاحب په شکل کې
چې هغوی خلکو ته د دین او اصلي رقم ورسوي په دې څیز باندې او د هغې خلکو چې کوم د دین خلاف هغوی پروپیګنډې کوي د علماو خلاف منفي سوچ خورول غواړي د مدرسو خلاف د قرآن د درس و تدریس د احادیثو خلاف چې د هغې مقابله وشي په صحیح طریقه باندې او د رسول الله مبارک د اخلاقو لاندې د هغې د تعلیماتو لاندې د امت د اصلاح فکر وشي. خوشحاله اوسئ شیخ صاحب، ډېره زیاته مننه کوم. صدیق جان په 2 جملو کې خپله مدعا د ملګرو سره شریکه کړه. د ټولو علاوه خو افسر جان زه د حضرت شیخ صاحب د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم ته حیات شاکر یم چې د خپل قیمتي ژوند یو څو قیمتي لمحې زموږ په نوم کې او همراز پوډکاسټ ته تشریف راوړو. ستاسو بیا ډېره زیاته مننه کوم چې دومره قیمتي هلې ځلې دا وځنډولې او دلته موږ سره د دې پرانستې په دستوره کې شریک شوئ. افسر جان زما د همراز پوډکاسټ مقصد هم دا دی چې که په یو قام په نړۍ کې پیژندل کېږي نو هغه په اتلانو باندې، هغه په دانشورانو باندې، هغه په پوهانو باندې پیژندل کېږي. خو کله هم چې د سوشل میډیا دا یلغار راغلی دی نو په هغې کې چې کوم خلک اتلان نه دي هغه اتلان وړاندې کېږي، کوم خلک یو ښه عالمان نه دي هغې علما وړاندې کېږي، یا کوم خلک چې کوم دی دانشوران او پوهان نه دي هغه دانشوران او پوهان هغې چې کوم دی وړاندې کېږي. نو زموږ مقصد هم دا دی چې دغه مصنوعي خلکو د مخنیوي په خاطر باندې اوریجنل ساهو او پیور خلک، پیور عالم، پیور ادیب، پیور دانشور دا چې کوم دی ولس ته ورپګوته کړو او د دې قام چې کومه اصل څهره ده که هغه د علم په میدان کې ده، که هغه د ادب په میدان کې ده او که هغه زموږ نور میدانونه دي، دا چې کوم دی لره بره په درسته نړۍ او په نره باندې په کامل انداز سره خوره ورکړو. دا د همراز پوډکاسټ مقصد او مرام دی. تمه لرم چې اورېدونکي او کتونکي به ترې ډېره استفاده لري. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. صدیق جان ستا مننه کوم. شیخ صاحب یو ځل بیا ستاسو ټولو راغلو ملګرو مننه کومه. اخري خبره دا ده د سوشل میډیا تر ټولو ښه استعمال دا دی چې ته د دې په رنګ کې رنګ نشي بلکې خپل رنګ په دې کې ورګډ کړي. داسې به مونږ یو ډېر تلپاتې خیر خپل قام ته، نوي ګل ته او ولس ته راوړو. افسر افغان ته اجازت راکوئ. د لوی الله په امان.